صالح وایي پاکستان افغانستان خپله مفتوحه سیمه ګڼي او د غنیمت په نوم قیمتي تجهیزات یې وړي. جزئیات همدې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان د بېواکه شوي ولسمشر محمد اشرف غني لومړي مرستیال امرالله صالح ویلي چې پاکستان ته افغانستان خپله مفتوحه سیمه ښکاري او په شدت سره یې د غنیمت او خپل حق په نوم قیمتي وسلې او محاربوي زرې پاکستان ته لیږدوي. صالح تور لګوي چې د طالبانو دستګاه پاکستان ته د لوبو لویو شي ور اخوا څه ارزښت نه لري. نوموړي په راتلونکي په دې اړه هم د بحث خبر ورکوي چې ولې ټولو نړیوالو سازمانونو او له هغې ډلې ناټو د افغانستان په جګړه کې د پاکستان د پوځ په رول سترګې پټې کړې دي. امرالله صالح له مشخصو جزئیاتو پرته لویې تبلیغاتي دستګاوې د عامه ذهنونو په انحراف درونوي او وایي چې د کوچني او بوختونکي موضوعاتو له ګرمولو سره یې له ژورو مسلو د خلکو د پام اړولو هڅې کړې دي. صالح په ورته وخت کې وایي چې طالبان ځان د میدان ګټونکي ګڼي او خپل ظلم او تعصب یې زور ورکړی، خو دا وضعیت به ژر پای ته ورسیږي. طالبانو د نوموړي څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې مخکې پاکستان ته په پراخه او پلان شوې کچه د وسلو او تجهیزاتو قاچاق رد کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې مخابراتو وزارت د اطلاع ادارې څخه د پاکستان ملي امنیت سلاکار لیدنه د خلکو توند غبرګونونه راپارولي او نیوکه کوي چې د هیواد ملي امنیت سلاکار ته څه چې د بل هیواد د مخابراتو وزارت څخه لیدنه وکړي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.